You've made me angry. تا ما لقار راوستی دی. تا ما لقار راوستی دی. This is what I hate you. دغه وجه دا چې ته مې بدي شي. دغه وجه دا چې ته مې بدي شي. Don't interrupt others while talking. کله چې څوک خبرې کوي نو مداخلت مه کوه. کله چې څوک خبرې کوي نو مداخلت مه کوه. Do as you are told. چې څنګه درته ویلې شوي دي هغسې وکړه. چې څنګه درته ویلې شوي دي هغسې وکړه. Don't be so mean. دومره رذیل مه جوړېږه. دومره رذیل مه جوړېږه. I have a word with you. ما لره تا ته څه ویل دي. ما لره تا ته څه ویل دي. This is unbearable. دا نه زغمېدونکې ده. دا نه زغمېدونکې ده. That's pretty good. دا ډېر ښه دی. دا ډېر ښه دی. You deserve it. ته د دې وړ یې. ته د دې وړ یې. Who did it? دا چا وکو. دا چا وکو. How dare you? ستا جرأت څنګه وشو. ستا جرأت څنګه وشو. Do you like your parents? آیا ستا خپل مور او پلار خوښ دي. آیا ستا خپل مور او پلار خوښ دي. Don't annoy me. ما زوروا ما. ما زوروا ما. You are hurting me badly. ته ماله ډېر تکلیف راکای. ته ماله ډېر تکلیف راکای. I got your complaint. ما ته ستا شکایت راغلی دی. ما ته ستا شکایت راغلی دی. You make a noise loudly. ته زورور شور کوي. ته زورور شور کوي. It's time to eat. د خوراک کولو وخت دی. د خوراک کولو وخت دی. When will dinner be ready? د شپې روټۍ به کله تیاریږي. د شپې روټۍ به کله تیاریږي. What's to eat? په خوراک کې څه دي. په خوراک کې څه دي. I am famished. زه ډېر وږی یم. زه ډېر وږی یم. I am starving. زه ډېر وږی یم. I am alone. زه یوازې یم. زه یوازې یم. No thanks. نه مننه. نه مننه. Yes please. او جی. او جی. May I get you some drinks? آیا زه تا د پاره څه شربت راوړم. آیا زه تا د پاره څه شربت راوړم. He eats boiled eggs. هغه ایشېدلي هګۍ خوري. هغه ایشېدلي هګۍ خوري. I am vegetarian. زه سبزي خور یم. زه سبزي خور یم. I am non-vegetarian. زه سبزي خور نه یم. زه سبزي خور نه یم. Please pass me the salt. مالګه در سره را دې خوا کا. مالګه در سره را دې خوا کا. There is less salt in the vegetable. په سبزی کې مالګه کمه ده. په سبزی کې مالګه کمه ده. Would you like a glass of water? آیا یو ګیلاس اوبه به خوښئ. آیا یو ګیلاس اوبه به خوښئ. I need more water.
زما نوري اوبه پکار دي. زما نوري اوبه پکار دي. I need more butter. زما نور کوچ پکار دي. زما نور کوچ پکار دي. What's that you are eating? دغه ته څه خورې؟ دغه ته څه خورې؟ Would you like a taste? لږ سکې یې نه. لږ سکې یې نه. Grab a bite. لږ نور واخله. لږ نور واخله. Have some more. لږ نور واخله. The tastes great. دا ډېر مزیدار دی. دا ډېر مزیدار دی. It's delicious. دا ډېر مزیدار دی. This is absolutely delicious. دا رښتیا ډېر خوندور دی. دا رښتیا ډېر خوندور دی. I am full. زه موړ یم. زه موړ یم. Don't create problems. ستونزې مه جوړوه. ستونزې مه جوړوه. So nice of you. ته ډېر ښه یې. ته ډېر ښه یې. It is your problem. دا ستا ستونزه ده. دا ستا ستونزه ده. Keep smiling. مسکی اوسه. مسکی اوسه. Keep laughing. خندېږه. خندېږه. Where do I start? زه د کوم ځای نه پیل وکم. زه د کوم ځای نه پیل وکم. Look again. بیا وګوره. بیا وګوره. You should go home. تا له کور ته تله پکار دي. تا له کور ته تله پکار دي. I can't find my mobile. ما خپل موبایل پیدا نکو. ما خپل موبایل پیدا نکو. Don't look outside. بهر اړخ ته مه ګوره. بهر اړخ ته مه ګوره. What did you see there? تا هلته څه ولیدل؟ تا هلته څه ولیدل؟ I am saying something. زه څه ویم. زه څه ویم. Don't tell anyone. چاته مه وایه. چاته مه وایه. Can I tell you one thing? یو خبره درته وکم کو. یو خبره درته وکم کو. Don't say a word. یو لفظ هم مه وایه. یو لفظ هم مه وایه. Are you someone else? آیا ته بل څوک یې؟ آیا ته بل څوک یې؟ It's none of my business. د دې سره زما هیڅ کار نشته. د دې سره زما هیڅ کار نشته. Get to the work. په کار شروع شه. په کار شروع شه. How did he come in? هغه دننه څنګه راغی. هغه دننه څنګه راغی. Or how did he get in? هغه دننه څنګه راغی. It's going to so much fun. ډېر خوند راتلو واله دی. ډېر خوند راتلو واله دی. You have made it. تا دا وښووله. تا دا وښووله. Sorry, it's not acceptable. بهنه غواړم دا د منلو وړ نه دی. بهنه غواړم دا د منلو وړ نه دی. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.